بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغلاست دنن په لیکچر کې یا دنن په موضوع کې غواړم تاسو سره په دې باندې بحث وکم چې تاسو څنګه کولای شئ خپل د جیمیل شخصي میل ادرس په اوټلوک پروګرام کې کنفیګر کړئ. ولې موږ اوټلوک پروګرام استعمالو؟ اوټلوک پروګرام څنګه پروګرام دی؟ د دې په باره کې زه غواړم خلاص داسې معلومات درکم. اوټلوک پروګرام دا د مایکروسافټ کمپنۍ تولید دی، د ایمیلونو د مدیریت کولو او ایکسچینج کولو یعنی لیږلو او ریسیو کولو لپاره موږ د اوټلوک پروګرام څخه استفاده کوو. ولې د جیمیل په ځای باندې اوټلوک نه کار اخلو، یا د هاټ میل یا د یاهو، او ولې دا نه استعمالوو چې د دې څخه استفاده کوو؟ په جیمیل یا هاټ میل یا اوټلوک یا یاهو کې چې موږ سره د ایمیل مدیریت په خاطر باندې د ایمیل لیږلو او ریسیو کولو لپاره د ریپلای کولو لپاره هغه فیچر چې دی، هغه آپشن چې دی، هغه ډېرې کمې دي. نو اوټلوک پروګرام چې دی نسبت د درې واړو ته زیاتې آپشنې لري، زیاتې فیچرې لري. نو ځکه موږ د اوټلوک پروګرام څخه کار اخلو، یعنې خپل شخصي د جیمیل د هاټ میل یا د یاهو ایمیل ادرس اخلو، په اوټلوک کې تنظیمو، کنفیګر کوو او بیا د هماغه خپل ایمیل څخه استفاده کوو. نو اوټلوک پروګرام چې دی دا یو سافټویر دی چې په دې کې موږ نور پروګرام نور ایمیلونه ایمیل کلاینټ ایمیل دی کې څه کوو، کنفیګر کوو، تنظیمو. مثلا یاهو ایمیل دی کې موږ تنظیمولی شو، د جیمیل، د هاټ میل یا د یو کمپنۍ شخصي ایمیل ادرس. مثلا زه په یو کمپنۍ کې کار کوم، ماته ایمیل راکړی، هغه هم کولی شم په اوټلوک کې کنفیګر کوم. اوټلوک په تنه هیڅ کار نشي کولی، ته مجبور یې چې په دې کې یو ایمیل کنفیګر کړي او د ده څخه بیا کار واخلي. نو په دې خاطر باندې زم نن ورځ راځم په دې باندې کار کوم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل د جیمیل شخصي ایمیل ادرس په اوټلوک کې څنګه کنفیګر کړئ. نو دې لپاره زه راځم اوټلوک پروګرام خلاصوم. ما اوټلوک پروګرام دا ټاسک بار ته راوستی، دلته تاسو وګورئ. تاسو کولی شئ سټارټ مینو ته لاړ شئ، آل پروګرامز ته، البته په ونډوز 10 کې، او د دې ځینه مایکروسافټ آفیس فولډر پیدا کړئ او دلته وګورئ. تاسو موږ سره مایکروسافټ اوټلوک 2013 پروګرام شته دی. دا که 2014 اوسي، که 2019 اوسي، فرق نه کوي. که 2010 اوسي، کنفیګریشن د ټولو یو شی دی. نو زه په 2013 باندې تاسو سره کار کوم چې څنګه تاسو خپل جیمیل په 2013 اوټلوک کې کنفیګر کوئ. نو په دې باندې ما کلیک وکړو، چون دې کې ما مخکې خپل ایمیل کنفیګر کړی و، هغه مې ریموو کړو. نو کله چې تاسو خپل کمپیوټر کې اوټلوک د اول ځل لپاره خلاصوئ، په دې شکل نه راځي. البته زه هغه اولین سکرین ته تاسو ته ښیم چې څنګه راځي. نو زه راځم فایل ته، دې ځینم کولی شم چې اوټلوک یو بل اکاؤنٹ دلته کنفیګر کړم، اډ اکاؤنٹ یا اکاؤنٹ سیټنګ ته چې لاړ شم، اکاؤنٹ سیټنګ دې ځینه هم کولی شم. نو زه څه کوم، راځم دلته فایل ته، فایل ته راځم، اډ اکاؤنٹ باندې کلیک کوم. تاسو چې په اول ځل باندې اوټلوک پروګرام خلاصوي، داسې یو آپشن درته راځي چې تاسو غواړئ اوټلوک په دې کې یو خپل ایمیل په اوټلوک کې کنفیګر کړئ. بلې، نو تاسو چې کله یس انتخاب کړئ، یس نه وروسته به دغسې سکرین تاسو ته راځي. دلته به تاسو ایمیل اکاؤنٹ په ځای باندې منول سیټ اپ اور اډیشنل سرور ټایپ دا به انتخاب کړئ او نیکسٹ باندې به کلیک وکړئ. په دې ځای کې به پاپ یا اور آی ماپ انتخابوئ. دا دوه دانې پروټوکولونه دي. دې نه مخکې چې زه مخکې لاړ شم، غواړم د دې په باره کې تاسو سره لږ ذره بحث وکړم. پاپ او آی ماپ دا څه شی دی، ولې موږ د څخه استفاده کوو؟ دا دوه دانې پروټوکول دي چې د ایمیل د سینډینګ ریسیوینګ په خاطر باندې استعمالی. که چیرې ته غواړې چې خپل ایمیل په اوټلوک کې کنفیګر کړي، نو مجبور یې چې د دغه دوه پروټوکول څخه استفاده وکړي چې یو دی آی ماپ، بل دی پاپ 3. آی ماپ مانا دا انټرنیټ میسج اکسس پروټوکول، او پاپ 3 مانا دا پوسټ آفیس پروټوکول. دا پاپ 3 چې دی نوی ورژن د دې پروټوکول دی. نو د دې دواړو په منځ کې عموما زه غواړم تاسو ته تفاوت وښیم چې زیاتره وخت چې یو خلک د ایمیل کنفیګر کوي په اوټلوک کې، نو په دغه دواړو کې داسې کنفیوز کیږي چې ورور زه دلته آی ماپ انتخاب کوم که پاپ 3 انتخاب کوم، کوم یو انتخاب کوم. عموما خو زه تاسو ته وایم چې تاسو همیشه کوشش وکړئ آی ماپ انتخاب کړئ. د آی ماپ فیچر نسبت پاپ 3 ته چې دی دا ډېرې زیاتې دي. وګورئ دلته بعضې تفاوتونه ایښودلي دي، زه غواړم تاسو سره په دې باندې بحث وکړم. دلته لیکلي دی آی ماپ چې دی ګریټ فور یوزر هو وانټ ټو ویو دیر ایمیل آن ملټیپل کلاینټس.
کچیر تاسو غواړئ چې دا ستاسو خپل شخصي ایمیل ادرس ام په کمپیوټر کې کنفیګر وسی ام په موبایل کې کنفیګر وسی ام په مثلا یو بل کمپیوټر په کور کې په هغه کنفیګر وسی دسې حالاتو کې تاسو باید آیما پروتوکول انتخاب کړئ د ایمیل کنفیګریشن په خاطر باندې او کچیر تاسو غواړئ چې نه زه د خپل د دفتر یا شخصي ایمیل ادرس غواړم په اوټلو کې کنفیګر کوم یو ډیوایس کې دا کنفیګر کول غواړئ نو تاسو مجبور است دغه وخت کې کولی شئ د پاپتری نه استفاده وکړئ ګریټ فور یوزر هو وانټ ټو ویو دیر ایمیل آن ون کلاینټ نو کچیر تاسو غواړئ چې خپل دا ایمیل په یو ډیوایس باندې یو کلاینټ باندې کنفیګر کړئ یا خپل موبایل کې یا په خپل کمپیوټر کې یا په کور کې لپټاپ یا حساب کنفیګر کړئ نو یو ډیوایس کې کنفیګر کړئ د لپاره به تاسو پاپتری نه استفاده کولی شئ ولې دا کار کوو دلته وګورئ کله چې تاسو پاپتری په خپل یو ډیوایس کې کنفیګر کړو او غواړی په بل ډیوایس کې کنفیګر کړئ څه مشکلات مه سره وړي کوره دا مثلا ما خپل ایمیل کنفیګر کړ په اوټلوک کې خو د هغه د پروتوکول مې پاپ 3 انتخاب کړ دلته وګوره لیکلي ډاونلوډز ایمیل ټو یور کلاینټ فور یو ټو ویو وانس ډاونلوډډ بای ډیفالټ ایمیل ویل نو لانګر ایگزیست آن د سرور که چیرې تاسو دا انتخاب کړئ په یو ډیوایس هم کنفیګر کړو نو چې کله تاسو دا ډیوایس مثلا خپل اوټلوک په موبایل کې کنفیګر کوئ ایمیل شخصي ایمیل په اوټلوک کې البته په موبایل یا ډیسکټاپ کې نو په دې حالاتو کې څومره ایمیلونه چې تاسو په دې ایمیل کې د سرور نه ډاونلوډ کیږي د ډیوایس ته البته مثلا دلته وګورو د موبایل کې ما د خپل ایمیل د اوټلوک د ذریعې نه یا دغه د تاریخ نه کنفیګر کړو د نورو کې ما ته ایمیل دغه کاپي ما ته نه یو خرابي د پاپ 3 داده مګم برعکس که زه آیما پروتوکول واخلم او خپل شخصي ایمیل ادرس په پاوټلوک کې د دې تاریخ نه کنفیګر کوم نو کچيري یو ډیو موبایل کې خپل هم دا کنفیګر کوم هم دغه ایمیل نه کچيري زه غواړم چې مثلا په زما په کمپیوټر کې په کور کې یا په دفتر کې هم وګورم نو زه بیا دا کار کول شم چې نو موبایل کنفیګر کوم موبایل کې ماته هغه د ایمیل نه کاپي د سرور نه هغه کوي راتر وړي سنکرونایز کوي راته که په لپټاپ کې اوسي که په ډیسکټاپ کې اوسي په ټول کې ښیي مګم دا کار بیا پاپ 3 پروتوکول نشي کولی هغه یو دفعه ډاونلوډ کوي په نورو ډیوایسونو کې تا ته دغه کاپي نه ښیي بل خوالی دا چې مثلا که چیرې زه یو ایمیل مثلا ماته یو ایمیل راغی او د خپل ډیسکټاپ نوم لري او مثلا د لپټاپ کمپیوټر نوم لري او خو ما سره خپل موبایل که د موبایل د طریقې نه دغه ایمیل ما ډیلیټ کو نو په د کور په کمپیوټر کې یا د دفتر په کمپیوټر کې هغه سینم اتوماتیکلی ډیلیټ کیږي سنکرونایز کیږي دا مګم په پاپ 3 کې دا فیچر یا دا آپشن نشته دی مثلا دی ځینما ډیلیټ کو دی دوه ډیوایس نور نه ډیلیټ کیږي ګور ته لیکلي اف یو ډیلیټ ان ایمیل آن ون ایمیل کلاینټ it won't delay it on another email client no دغه عمده تفاوتونه دي د پاپ 3 او د آیما په منځ کې خو د ټول نه ښه پروتوکول د ایمیل د شخصي یا د دفتر رسمي ایمیل د کنفیګر کولو لپاره په اوټلو کې هغه آیما دی نو تاسو هم کوشش وکړئ چې آیما پروتوکول استعمال کړئ او زیات خلک هم دا استعمالوي نو دا د آیما او د پاپ 3 په منځ کې عمده تفاوتونه نو اوس زه راځم څه کوم دلته پاپ 3 اور آیما په انتخاب هم او نیکس باندې کلیک کوم چې کله تاسو نیکس انتخاب کو دلته تاسو ته وایي کله چې تاسو د اوټلوک د طریق نه ایمیل چاته لیږئ نو هغه ستاسو ډسپلې نوم بچی شي تاسو خپل نوم ولیکئ زه لیکم محمد اسلام سیفزاده دا مې ولیکو او ستا کوم ایمیل ادرس تاسو غواړئ دلته کنفیګر کړئ زه ورته چې زما یو ایمیل دی په نوم د آی سیفزاده @gmail.com دا زما ایمیل دی اوس دلته ما نه پوښتنه کوي د اکاونټ ټایپ دپاره مثلا که چیرې غواړئ دا ایمیل په اوټلو کې کنفیګر کړئ کوم پروتوکول تاسو استعمالوئ پاپ 3 پروتوکول استعمالوئ یا آیماپ زه ورته آیماپ انتخابوم نو که چیرې تاسو دلته آیماپ واغستئ نو دلته به د انکمینګ میل سرور کې لیکئ imap.gmail.com دا به لیکئ او که چیرې تاسو دلته پاپ 3 واغسته دلته به بیا پاپ 3 gmail.com لیکئ نو زما ایما پاغسته آوټ ګوینګ میل سرور کې زه لیکم smtp.gmail.com که چیرې تاسو ایما پاخلئ یا پاپ 3 واخلئ آوټ ګوینګ میل سرور smtp انتخابی کې دلته نو دا مې ورته واغسته لاندې زما بیا مغه یوزر نیم غواړي او پاسورډ غواړي زه په یوزر نیم کې مکمل خپل ایمیل ادرس انټر کوم او لاندې خپل پاسورډ لیکم البته اصلي پاسورډ د سنې شي چې غلط پاسورډ تاسو لیکئ په هغه پاسورډ چې په هغه ذریعہ باندې تاسو خپل د جیمیل ادرس خلاصوي کلم چې دا کار وکړو دغه نه وروسته به راشي مور سیټنګ ته به راشي آوټ ګوینګ سرور کې به دغه آپشن کلیک کړئ
My outgoing server SMTP require authentication da ba wakhlai awal advance ta barashi advance ke ba awal kar che kawai dalta incoming server ke badalta SLL wa intekhab ke aw outgoing server ke ba ham SLL intekhab kawai da security certificate de no dalta chikal ta SLL wa gas dalta ba da incoming server ki ba to likhe de port ki ba to likhe na sawa drinavi اوپو آؤٹ گوئنگ سرور ایس ایم ٹی پی کی بولی کئی سلور سو پنجش پیتو دا پیاد ولری ہمیشہ کتا سغواڑ خپل شخصی ای میل ادرس یا د دفتر رسمی ای میل ادرس پاوٹلو کی کنفیگر کئی نو دو ان کمنگ سرور کے دغه پورٹ نمبر بلی کئی پکی د 993 اوپو آؤٹ گوئنگ سرور کے با یعنی ایس ایم ٹی پی کی با سلور سو پنجش پیتے لگے البتہ کچیر تاسو ایس ایل ایل اگست ہے تاسو د ویب سائٹ ایس ایل ایل سرٹیفکیٹ ایکسپائر شوی نو سی دغه نرس تا اوکی کلک کو مچکل تاسو اوکی کلک کو یو بل وړکې غو نه اپشن هم پاتې دی چې لار بس تاسو خپل شخصی ایمیل ادرس په خلاص کې مثلا زو ساتلو کې دغه ایمیل غواړم کنفیګر کوم پدې کې باندې بکل کې دته بل لاګین شي یو بل اپشن دی هغه باندې به هم کلک وکي تر سو تاسو وشه کولای مستقیم خپل جیمیل ایمیل ادرس په اوټلو کې کنفیګر کړئ کله چې تاسو خپل دی شخصی ایمیل ادرس ته لاګین شوي دغه نروسته بس چل کوي راځي به دلته د خپل اکاونټ سیټنګ ته نو زه په دې خپل د جیمیل د پروفایل باکس باندې کلیک کوم او دلته راځم منیج یور ګوګل اکاونټ په دې باندې کلیک کوم کله چې په دې باندې کلیک وکړ راځم دلته سکیورټی انتخابوم او لاندې راځم دلته وګورې یو آپشن دی په نوم د چی شي لیس سکیور اپس اکسس دا آن دی بای ڈیفالٹ دا دسی آف وی یعنی بند وی تاسو بس کوي دا بم آن کوي ځکه اوټلوک خپل یو لیس سکیور اپس دی کچیر دا تاسو اف کړی زیاتره وخت بیا اوټلوک ته دا جیمیل اجازه نه ورکوي چې تاسو مثلا خپل دا جیمیل په اوټلوک کنفیګر کړئ نو په دې خاطر باندې دا څه کوم دا آن کوم دام چې کله آن کو دا غنه روسته به تاسو سو کوي رای بشي دلته نیکس باندې به کلیک وکړي چې کلم په نیکس باندې کلیک وکړو تاسو سو ګورئ ستاسو جیمیل په اوټلوک پروګرام کې څه کیږي کنفیګر کیږي لاګ آن ٹو انکمنگ میل سرور آئی ایم اپ کمپلیٹڈ سکسیسفلی سینڈ ٹیسٹ ای میل میسج کمپلیٹڈ سکسیسفلی نو تاسو کته چې زمونږ ای میل کنفیګر شو او دغه نه روسته کلوز باندې ځکه کلیک کوم او نیکسٹ باندې کلیک کوم تاسو ګورئ زه اوټلوک پروګرام ته داخله کوم او زما شخصی ای میل ادرس چې هغه جیمیل دی په اوټلوک پروګرام کې ما سره کنفیګر شو اوس سرور څه کار کوي سرور څومره ایمیلونه چې ما ته زما د شخصی ایمیل ادرس یعنی جیمیل په سرور کې پراتی هغه ریټریف کوي دلته راوړي نو دا مونږ سره د جیمیل کنفیګریشن په اوټلوک پروګرام کې څنګه تاسو کولی شي خپل جیمیل ادرس جیمیل ایمیل ادرس په اوټلوک پروګرام کې کنفیګر کړئ.